د لوی او مهربانه څښتن تعالی پر سپېڅلي نامه د افغانستان د ملي تلویزیون قدرمنو لیدونکو او د ملي راډیو درنو اورېدونکو تاسې د کاوش د خپرونې لیدونکي یاستئ. زه اصغر مومند یم. نن مو وغوښتل ځانګړې خپرونه د شخصیتونو سره د اړیکو د کمیسیون مطبوعاتي مسؤل او د افغانستان د ملي راډیو تلویزیون عمومي رئیس محترم مولوي احمدالله وثیق صاحب سره ځانګړې مرکه ولرو. ډېره مننه، ډېر ښه راغلی وثیق صاحب چې زموږ بلنه مو منله او سټوډیو ته راغلی. تاسو څخه هم ډېره مننه چې ورته مو دعوت راکړه او د موضوع په ارتباط خبرې کوو. ډېره مننه. داسې ویل کېږي چې په دې وروستیو کې هغه افغانان چې هغه د هېواده بهر تللي دي د دې کمیسیون له لارې هېواد ته بېرته راستانه شوي دي، په ټوله کې ستاسې د کمیسیون په لاسته راوړنو او په فعالیتونو باندې غواړو له تاسې وضاحت وورو. بسم الله الرحمن الرحیم. تر هر څه مخکې د افغانستان د ملي راډیو تلویزیون ټولو لیدونکو او اورېدونکو ته سلامونه او احترامات وړاندې کوم. ډېر مننه. له افغان شخصیتونو سره د تماس کمیسیون ایجاد د دې دپاره وسو چې د اعلی قدر امیر المؤمنین شیخ الحدیث مولوي هبت الله اخندزاده حفظه الله د عفو عمومي فرمان په ښه توګه سره تطبیق سي. هغوی عمومي عفو وکړه. ټول هغه کسان، هغه اشخاص چې په تیر نظام کې په هره کچه باندې کار کړی، په هره کچه باندې پوسټونه درلودلي، هغوی بیرته خپل وطن ته راسي. د هغوی ټولو ته عمومي عفو اعلان سوه. د افغانستان اسلامي امارت وغوښتل چې د امیر المؤمنین د عفو دغه فرمان په ښه معنا سره او په تمام معنا سره تطبیق سي او ټول خلک چې د هغه کسان چې د منفي تبلیغاتو په اثر باندې ویرېدلي وو، له هېواد څخه وتلي دي یا په هېواد کې دننه ځانونه ګوښه کړي وو، هغوی ټولو ته زمینه مساعده سي چې راسي په خپل کلي او کور کې واوسیږي. له هغه وروسته له افغان شخصیتونو سره د تماس کمیسیون ایجاد سو. په دغه کمیسیون کې لکه څرنګه چې تاسو معلومات لرئ د اسلامي امارت لوړپوړي چارواکي غړیتوب لري په دې کمیسیون کې، د لوړې کچې مسؤلین په دې کمیسیون کې دي او په دې خاطر باندې چې دغه کمیسیون ډیر د اعتبار وړ وګرځېږي او اعتمادي کمیسیون واوسیږي او هغه څوک چې بیرته راځي په دې باندې اعتماد وکړي. په دې خاطر باندې اسلامي امارت په دې کمیسیون کې د ډیرو مهمو وزارتونو وزیر صاحبان، سرپرستان او رئیس صاحبان په دې کمیسیون کې غړیتوب هغوی ته ورکوي. نو د کمیسیون له ایجاد څخه وروسته یو مطبوعاتي کانفرانس وسو. په دې کانفرانس کې د کمیسیون د مشر شیخ الحدیث مولوي شهاب الدین دلاور صاحب لخوا څخه معلومات ورکړل سو او له کمیسیون چې مختلفې شعبې لري او څانګې لري، یوه مهمه څانګه د هغو د ارتباط څانګه ده، د اړیکو څانګه ده چې خلک ورسره اړیکې نیسي. د دغې څانګې ادرسونه اعلان سول، تلیفون شمیرې اعلان سوې، ایمیل ادرسونه او د واټساپ شمیرې، دغه ټولې اعلان سوې چې له هغه وروسته دغه فعالیت پیل سو. تر دې مهاله پورې لله الحمد ډیر کسان په دې باندې پوهېدلي دي او دې ته زړه ښه کړی ده، لیوالتیا یې ښودلې ده چې هېواد ته راستانه سي. تر دا مهاله پورې موږ ډیر خوشحاله یو، ډیر کسان هېواد ته بیرته راستانه سوي دي، له خپلو کورنیو سره اوس اوسېږي. بله، تاسې وړاندې په خپلو خبرو کې یادونه وکړه چې د تیر نظام هغه که ملکي خلک وي او هغه که نظامي خلک وي بیرته هېواد ته راستانه شوي دي. تر اوسه پورې به په څومره تعداد خلک به بیرته هېواد ته راستانه شوي د دې کمیسیون له لارې؟ بلې تر دې مهاله پورې نږدې 481 تنه افغان شخصیتونه د تماس کمیسیون له لارې څخه هېواد ته راستانه سوي دي او دلته له خپلو کورنیو، قریبانو او دوستانو سره اوس یو ځای اوسیږي. په دغه کسانو کې د مختلفو کچو کسان دي، مثلا د وزیرانو په کچه باندې کسان هم هېواد ته راستانه سوي دي، د وزارتونو د مرستیالانو په کچه باندې، د والیانو په کچه باندې، امنیه قمندانان، په نظامی لیکو کې افسران، قمندانان د جنرالانو تر کچې پورې، د استخباراتو په برخه کې مهم اشخاص، همدغسې د پارلمان، ولسي جرګې او مشرانو جرګې غړي، مرستیالان او په لوړه کچه باندې کسان هېواد ته راستانه سوي دي. د دې ترڅنګ یو شمېر دغسې کسان چې کلونه هغوی
خپل هیواد ته نه راستانه سوي، دلته له وضعیت څخه مطمئن نه وو، هغه کسان هم د افغان شخصیتونو له لارې هیواد ته راستانه سوي دي چې موږ ویلی سو په هغوی کې ډېر د لوړې کچې ډاکټر صاحبان، انجینر صاحبان او دغسې نور د مختلفو فنونو ماهرین هیواد ته راستانه سوي دي او دلته په خپل فعالیت باندې پیل کړی دی. بلې د راغوښتلو د پروسې په ارتباط باندې اوس به تاسې غږ به د ملي راډیو نه ولس اوري، د ملي ټلویزیون به تاسې ویني. د راغوښتلو پروسه څه رقم ده او هغه سیستم یې که واضح کوي او وضاحت پرې ورکوي؟ ځینې کسان دي هغوی غواړي چې هیواد ته راستانه شي. بلې لکه مخکې ما وویل له افغان شخصیتونو سره د تماس کمیسیون مختلفې څانګې لري چې کار کوي، مصروفه دي. په دغو کې یوه څانګه د اړیکو ده، د ارتباط څانګه چې د دغې څانګې مشري د انس حقاني صاحب په غاړه ده چې هغه د دې لپاره خپل ټیم لري، کسان لري چې نږدې ټوله ورځ همدوی دغه تماسونو ته ناست وي، خلک تماسونه نیسي او دوی هغه جزئیات یې ثبتوي. د دې ترڅنګ کله چې دوی تماس ونیسي، هغه کسان چې غواړي هیواد ته راسي او دلته واوسیږي، دوی ته یو فورمه ورکول کیږي. دغه فورمه کې د دوی ټول کوایب لیکل کیږي، نوم، د پلار نوم، ولایت، ولسوالي، پخوانۍ دنده، له کوم ځای څخه راځي او چې راسي دلته به چیرته اوسیږي. دغه ټول جزئیات په دې فورمه کې لیکل کیږي. دا فورمه کله چې بیرته د اړیکو څانګه دغه فورمه ترلاسه کړي، له هغوی وروسته دوی ته د راتګ زمینه مساعدېږي او بیا چې کله دوی هیواد ته راستانه سي، بیا د افغان شخصیتونو سره د تماس کمیسیون له مسؤلینو سره ویني. وروسته دوی ته د مسؤلیت کارت ورکول کیږي. دغه د مسؤلیت کارت ډیر مهم کارت ته، د اعتبار وړ کارت ته. دا کسان چې راستانه سي دا کولی سي په ډیر عادي توګه باندې د افغانستان په ټولو ولایتونو کې، په ټولو برخو کې په عادي توګه باندې ګرځېدلی سي. کله که دوی له کوم ګواښ یا پوښتنې ګروېږنې سره مخ کیږي، د دې کارت په ښکاره کولو سره هغوی ته اجازه ورکول کیږي. ځینې نور سپارښتنې دي چې هغه ټولې دوی ته اورول کیږي، له هغه وروسته دوی خپلو کورونو ته رخصتېږي. بلې ځینې شخصیتونه چې د هیواد د باندې وتي دي، په ملکي برخه کې د پوهنتون استادان دي، هغوی د دې وړتیا لري، د دې ظرفیت لري. د کار د زمینې د برابرولو په برخه کې د دې کمیسیون دیدګاه څه شی ده؟ کله چې هغه کسان چې غواړي بیرته هیواد ته راستانه سي، دوی چې تماس نیسي، په تماس نیولو کې په لومړي سر کې دوی ته دا وعده نه ورکول کېږي چې کله تاسې راځئ، ستاسې ته راتګ په مقابل کې یا په عوض کې به تاسې ته دلته په حکومت کې دننه وظیفه درکول کیږي، کار به درته پیدا کیږي. دا دوی ته نه ورکول کیږي. زما په نظر تر ټولو مهمه دا ده چې دوی ته د دې زمینه مساعده سي چې دوی خپل وطن ته راسي، د خپلو خلکو، خپلو قریبانو، کورنیو او ماشومانو ترڅنګ په ارامه او ډاډه فضا کې واوسیږي. دا تر ټولو ډیره مهمه ده. دا مهمه نه ده چې افغانستان یو 40 میلیوني هیواد نفوس درلودونکی هیواد ده. دغه ټول نفوس یا ټول خلک په حکومت په اډانه کې نشي ځایېدلی. موږ اوس دستي په لکونو د تیر نظام مامورین لرو چې په دغه نظام کې د دې نظام برخه ده، کار کوي، فعالیت کوي، په لوړو پوستونو کې، په ټیټو پوستونو کې، په ټولو کې دا سته. دا ضروري نه ده چې د افغانستان ټول خلک به د حکومت په اډانه کې، مختلف نور کارونه هم دي. دا کسان چې کله راستانه سي، دلته نور بوختیاوې هم سته، نور شغل سته، یو بل مصروفیت سته، استادي سته او تجارت سته، نور کارونه دغه له تاسې د استادۍ د کلمې یادونه وکړه. ځینې استادان د هغې په دې کله چې نظام بدلون وکړه، یو تشویش ویره ورسره پیدا ولاړ. اوس چې وضعیت ګوري چې وضعیت امنیت تامین دی، د ژوند امکانات برابر دي، ستونزې مشکلات نشته دی او دلته تش هم شته دی، دغې خلکو ته څومره تاسې ډاډ ورکولی شئ چې انشاءالله دوی ته به بیرته هغه زمینه به ورته د کار برابرېږي او د راغوښتلو زمینه به ورته برابرېږي؟ بلې لکه تاسې وویل، موږ واقعا کدرونو ته او ماهرو کسانو ته، استادانو ته، ډاکټر صاحبانو ته، انجینرانو ته او د نورو فنونو ماهرینو ته واقعا ډېر زیات ضرورت لرو. افغانستان ډېر زیات ضرورت لري چې په دغه برخه کې د سواد د کچې په لوړولو کې او په ځینو نورو برخو کې موږ مستقل واوسیږو او موږ پوره واوسیږو. دې ته ډېر زیات ضرورت لرو. نو زما امید ده کله چې دغه کسان راسي او دوی مراجعه وکړي، د دوی اهلیت ته، د دوی وړتیا ته، مسلکیتوب ته او ژمنتیا ته په کتو سره دوی به په دغو برخو کې کار وکړي. اوس دستي هم موږ د
تیر نظام زیات کسان په لکونو کسان وینو چې دلته کار کوي او په ښه امانتداري سره او په پوره اخلاص او ژمنتیا سره د نظام ملاتړ کوي او کار کوي. دغه ادارې ټولې په همدغو شخصیتونو او کدرونو باندې فعاله دي. بلې ځینې شخصیتونه او کادرونه چې دلته تر د لیسانس تر کچې د ماسترۍ تر کچې دکتورا تر کچې زده کړې کړي داخل په هیواد کې دي، هغوی وایي چې موږ ته د کار زمینه نشته دی، نو که د هیواد نه بهر هغه څوک چې وي هغوی دلته راشي خو طبعا هغوی ته هم د کار زمینه او هغه فرصت ورته نشته دی. داسې یو فکر او مفکوره دوی سره پیدا شوې ده د خلکو سره. غواړم په دې اړه باندې ستاسې وضاحت واورم. یو خو عمومي وضعیت ته چې دا موږ ټول خلک ورسره مخ یو، دا خو علیحده خبره ده چې په لوی لاس باندې خلک له کاره څخه لرې ساتل کېږي. دا زه نه تاییدوم. اوس دستي لله الحمد په افغانستان کې د پخوا په نسبت باندې یا که موږ د ګاونډیو هیوادونو ته وګورو د هغو په نسبت باندې د افغانستان وضعیت ښه ده. په اقتصادي برخه کې ورځ تر بلې ترقي راځي. د افغانستان د اسلامي امارت مشران مسؤلین هڅه کوي، هاند کوي او شپه ورځ لګیا دي چې تجارتي کارونه پر مخ ولاړ سي او د کار زمینه مساعده سي. دا اوس موږ تاسو وینو د افغانستان د اسلامي امارت اقتصادي مرستیال محترم لا برادر اخوند هغوی شپه ورځ بوخت دي، کله شمال کې اوسیږي، کله په جنوب کې وي، کله د افغانستان په نورو برخو کې په اقتصادي برنامو باندې کار کوي او غټې او لویې پروژې پیل کړي دي. د دغو پروژو په پیل سره طبیعي خبره ده چې زموږ خلکو ته زموږ هیوادوالو ته کار پیدا کیږي. زه امید لرم چې په نږدې راتلونکي کې به موږ تاسې د یو تغییر د یو تحول شاهدان واوسیږو او خلکو ته به د کار زمینه مساعده سي. اوس فعلا حکومت بوخت دغسې برنامو باندې کار کوي چې خلکو ته د کار زمینه برابره سي. بله، یو شمېر البته په نظامي برخه کې چې په تیر نظام کې دلته دنده اجرا کړې وه هغوی غواړي چې هیواد ته بیرته راستانه شي، خو یو تشویش ورسره پیدا دی. تاسې وړاندې یو څه وضاحت ورکړئ چې تاسې دوی ته یو کارت ورکوئ د هغوی به ژوند خوندي وي. غواړم په دې اړه باندې ستاسې وضاحت یو ځل بیا واورم. بلې، ما مخکې په خپلو خبرو کې وویل چې دغه کمیسیون د اسلامي امارت یا د حکومت له هغه لوړپوړو چارواکو څخه جوړ شوی ده. په دغه کمیسیون کې د دفاع وزارت نماینده سته، د استخباراتو د لوی ریاست خپل عمومي رئیس ملا عبدالحق وثیق صاحب په دې کې غړیتوب لري، د کورنیو چارو وزارت نماینده سته، د بهرنیو چارو د وزارت خپل وزیر صاحب ده او د اطلاعات او فرهنګ وزارت وزیر صاحب او د امر بالمعروف وزارت وزیر صاحب او د معدن وزارت وزیر صاحب دغسې نور غړي لري چې تعداد یې څو ته رسیږي. دغه ټول هغه مهم پوسټونه دي، د ځینو کسانو نومان ما یاد نه کړل، مهم پوسټونه دي. د دغه ټولو نمایندګان او غړي په دې کې شته د دې دپاره چې کله یو څوک راځي هغه ته باید پوره ډاډ او اطمینان حاصل وي. هغه کسان چې راغلي دي د مسؤلیت کارت یې ترلاسه کړی ده، تر اوسه پورې موږ ته دغسې پیښه نه ده راغلې چې هغوی له کوم سخت ګواښ سره مخ شوي دي او که کله کوم ګواښ سره مخ شوي دي هغوی ته دستي رسیدګي شوې ده او هغه مشکل یې حل شوی ده. تر ډېره حده پورې ما چې اورېدلي دي یوازې ځینې وخت بعضې حقوقي دعوې دي چې په پخوانیو چارواکو باندې ځینې خلک حقوقي دعوې لري. یو د نظام خپله دعوه ده، هغوی خوا د دوی ته عمومي عفه شوې ده. شخصي دعوې دي، د خلکو حقوقي دعوې دي. دغه خبرې سره کله کله ځینې چارو کسان چې بیرته راغلي دي مخ شوي دي هغه هم په ډېره ښه توګه باندې حل شوي دي، ځکه د کمیسیون دننه د دې دپاره یو شرعي حقوقي بورد جوړ شوی ده چې کله په دوی باندې کومه دعوه کیږي دغه دعوه څېړل کیږي تر کومه حده پورې حقیقت لري او که کله بیا څه وي دواړه طرفه راغوښتل کیږي او د دواړو خبرې اورېدل کیږي. نور تر اوسه پورې په امنیتي برخه کې ما داسې موږ ته داسې کوم راپور نه ده راغلی چې هغه کسان چې راغلي او د مسؤلیت کارت ولري هغه دې له کوم امنیتي ګواښ سره مخ شوي. بلې وثیق صاحب، دا چې تاسې د دغه کمیسیون د مطبوعاتو مسؤل یاستئ، کله چې دغه کمیسیون په خپل فعالیت باندې شروع کړی ده تر اوسه پورې د کوم مشکلاتو سره مخامخ شوي یاستئ؟ لله الحمد په دې برخه کې موږ په ډېر کامیابه توګه سره خپل فعالیت مخ ته وړو. تر اوسه پورې له کومې ستونزې سره نه یو مخ شوي. لله الحمد ځکه په دې کمیسیون کې ټولې څانګې چې دي هغه همغږي لري
هر هغه کس چې بیرته راځي هغه د پروسه یې په ډېره نارمل توګه په عادي توګه سره مخ ته وړل کېږي، تماس نیسي او که وغواړي د استقبال دپاره کسان هم وخت ناوخت هلته ځي تر څو په ښه خوندي توګه سره دا کس خپلې کورنۍ ته ورسیږي. وروسته امنیتي ارګانونه، استخبارات او نور حوزې دا ټولې په جریان کې وي چې دغه کس دلته راغلی دی په دغه ساحه کې اوسیږي او خپله په مطبوعاتي برخه کې تر اوسه زه له کومې ستونزې سره نه یم مخ او د وروستۍ پوښتنې په ډول باندې او البته غوښتنه او ستاسو پیام اورو د هیوادوالو ته، هغه هیوادوال چې هغوی اوس د هیواده د باندې دي او غواړي چې افغانستان ته بیرته راشي، ستاسو پیام ورته څه شی دی؟ بلې زما پیام او غوښتنه له ټولو هغو کسانو څخه چې د تبلیغاتو په اثر باندې یې د تاویل و ماویل او دغه بېځایه افواهاتو خبرو په وجه باندې دوی متاثر سوي دي، ویرېدلي دي، هیواد یې ترک کړی ده او یا د هیواد په ځینو ګوښو کې اوسیږي. دغو ټولو ته زموږ پیغام دا ده، بلکې د اسلامي امارت پیغام دا ده چې دوی د امیر المؤمنین د عفو له فرمان څخه له دې فرصته څخه ښه ګټه واخلي او راسي خپل هیواد ته راستانه سي. هغه عزت شرف چې دوی ته په خپل وطن کې حاصل ده، د خپلو خلکو قریبانو په څنګ کې اوسېدلو کې او د خپل حکومت له لوري دوی ته حاصل ده، دا د باندې دوی نشي ترلاسه کولی. ځکه د باندې که هر څومره دوی غټ خلک سي او چاته محبوب نه دي، دوی ته کوم عزت نه ورکول کېږي، بیا هم دوی په هغه وطن کې په هغه ځای کې دوی پردي دي، دوی د خپل د مالکیت احساس نه کوي. که دغه کسان خپل وطن ته راسي او دوی ته موږ ډاډ ورکوو، اطمینان ورکوو چې حکومت ژمن ده او وعده یې کړې ده، خپل وعده به پوره کوي چې تاسې به دلته په پرامنه فضا کې اوسېږئ. نو ټوله هیله کوو چې له دې فرصت څخه د استفاده وکړي. د کمیسیون د اړیکو څانګه د دوی پر مخ باندې خلاصه ده، همدا سر له اوسه دي تماسونه ونیسي. او زه یوه خبره بله زیاتوم چې ما په خپلو خبرو کې وویل چې نږدې 401 کسان هیواد ته راستانه سوي دي او دوی د مسؤلیت کارتونه ترلاسه کړي دي. د دې ترڅنګ په سلګونو نورو کسانو هم تماسونه نیولي دي، هغوی لیوالتیا ښولې ده دغه د دوی د جزیاتو د کوایفو د ثبتولو دپاره کومې فورمې چې دا فورمې ترلاسه کړي دي، یعنې پروسه په جریان کې په جریان کې د فورمې ترلاسه کړي دي او دوی خپل جزیات ثبت کړي دي. زما امید ده چې په نږدې راتلونکو ورځو کې به موږ د ډېرو زیاتو کسانو د راتګ شهیدان واوسېږو. ډېره زیاته مننه د شخصیتونو د اړیکو د کمیسیون د مطبوعاتو مسؤل او د افغانستان د ملي راډیو ټلویزیون عمومي رئیس مولوي صاحب احمد الله وسیق چې زموږ بلنه مومن راغله په دې مهمو مسلو مو هیوادوال ته معلومات ورکړل. تاسو هم ډېره مننه کوم. د افغانستان د ملي ټلویزیون قدرمنو لیدونکو او د ملي راډیو درنو اورېدونکو له تاسې هم ډېره زیاته مننه چې تر دې دمه له موږ سره وئ. تر بیا ښه وخت.